تقریباً یو سرویخ کالا دے حدیث پوری دی خوش ہے چی کالا مدینی منوری دے خالی با نوجوان دے 1962 کی نو یو سر ڈاکٹر عبدالرزاق اسکندر سے وہ دے کراچی محترم سے ادی مشر دے عمر کی او یو عبداللہ کا کاخیل ہو دا نیا وزیر گل سے رحمت اللہ دے شیخ الہن سے دا روح دے دعوت سر ہو او یو دا مولا زکریہ سے دا مشر خلیفہ زوی و سر ہو دا غنم دے حبیب الرحمن عباسی لا سرور کسان کراچے کے دا مولا دا مصر پر نوری سے رحمت اللہ دے داگی سفارشی ختم نو مدینہ منوری تے درخواست کو منظور شیخ سے کلی نبستر آوا میشتا بریل گاڑی کے لارا چھے کراچے تے لارا دا انتا وہ حکومت ہوئی تاس طالبان دا مدرسو دا پٹکو گیرو والا دا طالبان دا حکومت دا کالجان دا اوچھے کبوری چھے دا کالج ہوئی رشتے خلق کو لیکو مدینہ رشتے تا اور مدرسو طالبان منزی اگر دیم دا ویزر بھی دلی لٹھول خیر شیخ سے بیر پریشان و درست تا بکی ناستو دا ترمیزی رحمت اللہ مولانا یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ درستی دوئی شکر دے تیرے کرے یو خط پکارو چی دیتے اجازہ تو شمور ویزے لگے دلی و پاسپورٹ ہے کرو شیر شیوی دا کلی نمرا قلی حرس دا پری خودل اور اس کدا لا نرم دا مسیح دیر زیاد پی پریشان دوئی شکر دے تیرے شکر دویشتا مشبا او دو ما خوب کی وینا ما عبداللہ کا کاخل رحمت اللہ علیہ وسلم دلی عدنان کا کاخل سے والے سے دا دیر سر روان دی دا شکا بادا زیم چی مدینی منواری تر روان دی با دا شکا بادا خیلی وان کوری با بڑا بڑا خوالا شنبو چی خیلیم خیلیم چی خون کتا نبی دو ختم دا سر مخاما قبر دی ما تزرکی دا سر آلی جدا دا حضور علیہ السلام قبر مبارک دی خوش اخواک عبداللہ کا کاخل بینو یواز بادش و با دروشن بی بخوب بشعور بی دروشن بیر بان خوب کی بیمان و الرمان يمشي حضور عليه السلام ملاقات المزارة الدورة لازم قبر دورة قبر داس سم لازم لك شان كان دورة لك لازم لك أفعال خبر كان لك شان و بورا دغنا قبر دي و حضور عليه السلام بكيوت دي و سبين سادر يجولو و بس دو بجراش و بخوك و ضرور شرم بي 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 و چه داس ورنه شم داس حضور عليه السلام خوزي را خوزي بسادر كي لكن سنة خوب نوردي و فاوري وما خير بطو بالفاوري وما تدا حديث رعيات شو جن الانبياء احياهم في قبورهم انبياء كرام دا پا قبرون اكي جمدي دا حديث چرا دي جورا دا سخوزي راقون دي خو جمدي دي او گورم پتے کے او درو شرم پتے دا دے دوے موجا دا سے مقام حضور علیہ السلام دا صادر مبارک دا سے خکارا کو او جدا مخبور طور گرا کل مخ او بس دا سے ورکوشو ما او ورطرغانا وطمت بخبر کی او حضور علیہ السلام سینن و سر یو دیکھ را او بیا رستو فرشون دو مانی کل کرم او بیا ما تاوی ما و تاوی خبر و سر کوری ما ما و تاوی جیزا ما و حدیث سے ما نکم شیخ الحدیث و شیخ الحدیث مولا علی اکبر جان سے رحمت اللہ علیہ ما و تاوی ما و حدیث سے پتا سو سلام بھئی بیا غم ما تاوی جدا سلام ما ترادا سے دلی دی او پا دیکھ را نو بس بس دیر دیر خوشحالی نا راپاس ہے دم خوب کی چو سنگ راپاس ہے دم خوشحال ہوں چو حضور علیہ السلام دے اولی دم او زیارت مشن نما دا تعبیر اوخ کچھ بشن دے اکر کرے انشاءاللہ قرآن شریف با دیا دی قرآن شریف مالی سم نو یاد کرے عالم و علم اکر بول کو ہے دی لیکن یہ اول اسکال عمر کی ملاحظ شر جائمی مبنی و ملاحظ ہم بھی یہ اول اسکال عمر سی خلق ناظرم دی اس کو یہ نو بھی اسی اول ادری بیدی تر وکور کے خاص دکڑو نو غر غر کتابونے بھی پیر شی کتابونے بھی دی توڑ فنون دی نو ما بھی چا قرآن شریف پا ما تفضیح یاد کی پر شن بھی اکل کی اور دویم دا چا ما دا جب نو شن نو مخلی دا حدیث و خدمت وائی دی دا تعبیر مو او بل تعبیر میں دا وقت کچھ انشاءاللہ مدینی منوری منظوری برازی لیکن دیکھو دا شان پائندہ ناس کو جسی کے ساتھ شوش پاو سار شمال لوگا مدرسی درازم خبر شم چھو حکومت اجازت کرو چیزے او باغ سار بانے او مدینی منوری تبا اولا سر میر امین بے وان نمر امین آگئی با فرمائل دے مدینی منوری سپی دا دا نور و سپو سرداران دی او دا مدینی منوری پیشوگان دا دا نور و پیشوگان و سرداران دی صحابہ کرام و اخلوم دیر اچھت جو دل بھی مدینی منوری
کې بازارونو په خواتنګ تنګ که تاسو خبره پوره کتلي یا که پیښور صحیح په خواتنګ بازارونو کې دي چې اوس ویو دي تم بازار هغه یو دوکاندار چې بل سره سلام ممکن لاس یې رسي ایله دوه کسان پکې بس دي د غوښې بازار او تنګ ګاډي ماډي هرو کنه خلک به پکې پیدل تللی شي لکه یو پوه نو تم بازار او د غوښې نری غوښه غټه غوښه کبان هر څه پکې نو هغه بازار کې یو سړی و هغه سره به داسې د ربړ غټې غټې کورکۍ وي او غوښې به یې پکې اچولې وي او قصابان ولا چمړې ممړې ورکړې چارې به پیسې ورکړې دا ګډه وډه غوښه چې دا د پاتې ماتې او داسې نو دا به یې ورکړې چارې به پیسې ورکړې او یو وډه غوښه ورکړه لکه دا چرګان خپې چې خلک کړي دا او چا به هسې ورکوله هغه کورکۍ د ربړ وي هغه به یې ټکې کړې په شا به یې راوړې وي مشر سړی و یو ځل داسې وده په یو ډبه باندې سیمونډو په ډبه ناست و چاړه به سړی د غوښې پرېږدي یو غټه ټوټه دی خواچي وړه دی خواچي داسې کور به یې وکړو سبا کولې ما ورته وایي کاکا ما هم څو وخت ولیدل یو ځل ورته ولیدل ما د کاکاجي اردو یې ویله چې په دې د هندوستان یا د پنجاب اردو یې ویله ما په اردو کې ورسره خبرې شروع کړې چې دا سلام مې پرې واچوه دا ته څه کې دا څه کار کې دا ولې خو غږ نه کوو خو زه په ده ولاړم بیا ما ته وایي زه دا د مدینې منورې د سپو او د پیشوګانو خدمت کوم دا هغه وده اچوم دا غوښه دا څیزونه نو ما ورته وایي دا د څومره مودې راسې کې دېرش کاله یا پنځه دېرش کاله یاد کړه چې زما دا کار دی بس عاشقان خو پکې نه دا کوم بیا مې ورته وایي دا تاته چا ویلي چې دا کار کوي لکه دا ډیوټي د سکول دا نه نو ما ته داسې بره ګوتې ونیوه چې ماته ما د خدای په ځای کې دا اچولې دي دا محبت نو ما ورته وایي دا ته څنګه دا ترتیب څنګه پی اس پی بشو کړم بیا ما ته وایي زه په دې قصابانو ګرځم او مالا دا چمړې بمړې او غوښه راکوي او څو په پیسو راکوي نو به دا زه هغه کې واچوم او بیا سپور دپاره غټې ټوټې او پیشوګانو دپاره وړې او دا سپي او پیشوګان ما سره په دې کې بیا خاص چوک دی نو زه هلته کښېنم دې خوا سپي ناست دي او دې خوا پیشوګان دي نوره پیشوګان سپي روم کم دي او غیر سری هغه ما سره عادت دي نو هغه ته غوښه سپي دا چوم یو سپي د بل سپي غوښه نه تختی او یو پیشو د بل پیشو هغه غوښه نه تختی زه چې ټوکرا چوم کړم هغه خوله کې یې وځي هغه بلې وایلې ځي به ټول خلا شي به دا زما کار دی دا خو دا دې خو ټول ادب او احترام دی هغه د احترام به سړی د شریعت په حدودو کوي قسم دې په دې باندې ډېرو خلکو موندې ده.